بسم الله الرحمن الرحيم ومن لم يجعل الله نورا فما له من نور صدق الله مولانا العظيم محترم مسلمانانو سلسلے عالی مبارک احباب و دوستانو تیرے جمعوں کی مند نور د ایمان ذکر کھڑا چ اللہ رب العزت مومن مسلمان تا منتاس تا نور د ایمان الحمدللہ را کھڑا دے اللہ نور د ایمان لوی برکت و فضیلت لری او جسوم د دی نور د ایمان نہ محروم دی اغل لوی خیر نہ محروم دی اغائی تا منتاسو کافران وایو اگر کافر دی مشرکان دی اگر خلق دی چاہوئی دا اللہ جل شانہو دا وحدانیت عقیدن لری دی نبی علیہ السلام مبارک دا ختم نبوت اور رسالت عقیدن لری او مومن مسلمان تا اللہ رب العزت دا نور دی ایمان ورکڑے دی اللہ رب العزت فرمایا فمن شرح اللہ صدره للاسلام آیا وسو شرح اللہ صدره چی اللہ رب العزت کلاو کردا غسینا للاسلام دپارا دا اسلام مفسرین مانا پا وسعہو سرکے اللہ وسیع اکلا کلاو اکلا فراخ اکلا لتزمون دا طالبانو پجوا کی معنوی شرح وی کلاوی دلوی دا سینہ دا اولیاء اللہ و سینہ دا مومنان و مسلمانان و دا کافران و نلوی نوی پا مقدار کی بلکہ اللہ رب العزت پا دی کے برکت راولی فراخی راولی شرح صدر یوشی دا کلاوشی پا خپل باندے وسعت بکی اللہ راولی اغا وسعت برکت تم ویلشی اغا وسعت معنوی وسعت دے حسی ندے معنوی دے یعنی حسی دے تو ہوئی چی بندہ پوئی گی چی دا کوٹا او دا کمرہ وڑا دا او دا غبل علویا دا یو برکت وی پاگی کی برکت اللہ راولی اوقاتو کیم برکت را دی اعمالو کیم برکت را دی اعضاو کیم برکت را دی اقوالو او افعالو کیم برکت را دی دچا پا حال کے اللہ برکت را ولی دچا پا قال کے اللہ برکت را ولی او دچا پا سینہ کے اللہ برکت را ولی شاہتا اللہ دا طول برکات نصیب کے یونا طول برکات پر تا اللہ رو رکے اولیاء اللہ و تعالی رب العزت دغا برکات ورکڑی دی صحابہ و تعالی غین اولان دی اللہ رب العزت دغا برکات ورکڑی انبیاء علیہ السلام تے خود ورکڑی طول انبیاء علیہ السلام با پا حر سبان دی پورو پا غی کی بس نقص او عیب نو اللہ با غی مکمل پا خستہ خلقت سر پیدا کرو حسن صورت بومو حسن سیرت بومو حسن اخلاق بومو کمال دا علم بومو کمال دا حلم بومو کمال دا صبر بومو دا ټول کمالات با اللہ ورکلو خائستہ بومو خوش اخلاق بومو با کمال بومو با علم بومو با عمل بومو عارفان بومو عاشقان بومو سجدے بے ہم دا چانکا ملے وی دا طول امت نا سیوا سجدے دا نبی دا امت لگولی او پا طول انبیاء کی سیوا کامل عبادت نبی علیہ السلام کردے علم اللہ مکمل علم ورکڑو پا مخلوق لچ سمر علم خائی اللہ رب العزت انبیاء لاغا علم ورکڑے مخلوق لچ کم خائی بندہ سر چکم علم خوان کئی اگا اللہ رب العزت نبی لور کرے نبی بھی علم نوی نبی بھی کمال نوی
نبی با بے کمالنو، نبی با بے علمنو، نبی با حسینو بے حسن بنو، با اخلاق او بد اخلاق بنو، خوشگویا او بدگویا بنو، پوچگویا بنو. اللہ رب العزت قرآن کے داغی ذکر کر نبی علیہ الصلوۃ والسلام تو اللہ فرمائے فبما رحمت من اللہ لنت لهم، پس سبب در رحمت دا اللہ چ پتا باندھ بکوتی نرم کڑی دی خلق تا، ولو كنت فظا عليز القلب لانفض من حولك، ولو كنت کچری توی پوچ گویا سخ گویا او پوچ گویا وی سخ زڑی وی عليز القلب سخ زڑی وی لانفض من حولك، لانفض من حولك دای بده تان تختی دی او تان بتلیو خوارو او شی او بستان اطراف ما تبه دغه شان پر خود یو خو الله تعالی دمر رحم کړی دی ستا دمر خپل اخلاق عادات نرم زړو او خستا خلو او خستا گفتار دی چې د صحابه او د تان یو منټ لسکه یو لازی لو مو حضور لکی چې تان لري ورش هر وخت وي چې پتا باندې مایل خودی خو چې وي تاسو سره ناست وي او ستا دا مجلس او دا صحبت نے اگر فیوزات او برکات رستے انبیاء علیہ السلام شو، صحابہ کرام شو، اولیاء اللہ شو، دیل اللہ رب العزت برکات ورکے دا پسو ورکے دا پا اعمال صالحہ مونگا او تاسو او اولیاء اللہ بزرگان صحابہ کرام خطول مومنان الحمدللہ ثم الحمدللہ خدا آغای دا ایمان در جوڑی روچا توا پس باندے پا عمال صالحا پس باندے پا تسکیہ نفس باندے پس باندے دا اللہ پا معرفت باندے پس باندے پا عشق حقیقی باندے اس چیزر کے عشق حقیقی بھی اغذر اللہ رب العزت خوخی چھ پزر کے دا دنیا محبت وی، دا ماسی واللہ محبت وی، عشق مجازی وی، اللہ رب العزت غزر نخو خی یوم لا ینفع مال ولا بنون الا من ات اللہ بقلب سلیم، نفع با انسان تور نکی ند دا مال او ند دا بل یوشے، نا اولاد نا مال او نا اولاد، بنون نا مراد دا اولاد دے، دا مال نا مراد دا حال لے آل لے عیال لے کورونا دی، جیداد دے، جاگیر دے، پلاٹونا دی، دا ہے شیب ورطا ام نفع ورنکی کہ نفع ورکی پاغ ورکی چدا پکار را دی دیم الا من ات اللہ بقلب سلیم، مگر اللہ رب العزت لجو سکراری خستا سالم زرو، کم زرو کم چی اللہ پیدا کردے او دے والا پاغ حال کراری کم چی تری اللہ غفت رے او چی اللہ رب العزت لمنگا دا خبل زرونا دا دا اللہ دا معرفت او دا عشق حقیقی نا ڈکوڑو اللہ و زمون دا زرو آخری او منگل بددی پا بدل کے جنت راکی اللہ منگل دی بدل کے جنت بیا راکی دا یو تجارت تی دنیا کے منگل دا زرو باندی محنت کو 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 دیکھ منگل دا اللہ رب العزت دا دربار جو گو گردو انو اللہ برانا واخلی دا او منگل با اللہ دی بدل کے جنت راکی دا نفسونا دا مالونا دا چھو منگ طول دا اللہ دا پارا پاک کو صفا کو اللہ بیرا نواخ لی مال پاک دے اللہ قبلے دا اللہ لارکے ورگ کور دے بار دے سا اولاد دے ہر سچی دی چاگری لخط تربیتو کے وغا خو ساتی اللہ بیدر نکبول کی ان اللہ اشترى من المؤمنین انفسهم واموالهم بان لهم الجنہ، اللہ فرمائے اللہ واغست اللہ مومنانو نا دی مالونا دی نفسونا بان لهم الجنہ پا بدل دے کہ جدی لبلاغی بدل کی جنت ورکے نا اللہ رب العزت کمال دے ایمان پا عمال صالحہ سر راولی پس سر راولی پا عمال صالحہ سر پس ذکر و اسکار سر پا عبادات سر پا طاعات سر راولی
جب حدیث نبی علیہ الصلوۃ والسلام حضرت انس بن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ تا سو نصائح فرمائے لینی، عجیب نصائح نبی علیہ الصلوۃ والسلام مبارک طول ارشادات اغا عجیب او غریب دی، او باغی کی دیر لوئی حکمت بھی او دام دا چھ دیر مختصر بھی دیر مختصر یو سو نصائح وردویلی وردوی انسا کدا کہنو داسی بوشی کدا کہنو داسی بوشی برکت بدر لپا پلان کشی کدا پلان کے عمل در گئی پدی سس کے بدر لدا عمل برکت در گئی، پدی کے بدر لدا عمل برکت در گئی، پدی کے بدر لدا عمل برکت در گئی، پدیم سس کے بدر لدا عمل برکت در گئی. نعانس سے رضی اللہ تعالیٰ عنہ تا اغا نصائح چکڑی دی، نعانس سے بغا پخبل باندے بیان کڑی دی بیا چھ نبی علیہ السلام والسلام ما تا دا کس من نصائح بیان کو چھ انس دا بکے دا بکے دا بکے طالب پدی کہ اللہ رب العزت برکت در کئی، عمر کی بدر اللہ برکت در کئی، پکور کی بدر اللہ برکت در کئی، نیکے بدی سیوا کی گی، ولی اللہ بدر نہ جوڑی گی، پدی سر بدر نہ جوڑی گی، جتا دا کارو نہ کے نو اللہ نے زمانگا عمال صالحہ نصیب کے چمانگا عمال صالحہ کو عمال صالحہ سر نور دا ایمان حقا سیوا کی گی، نور دی ایمان ور سر سیواش او داسی ور سر سیواشی چی بندہ بھی آگا نور دی ایمان محسوس ہے. اللہ دی زمان نورانیت دی ایمان نصیب کے اللہ رب العزت فرمائے فمن شرح اللہ صدره للإسلام فهو على نور من ربه، دا اللہ رب العزت نے نور دے، نور دے برکت دے، اللہ رب العزت ور لدا نور او برکت سیوا کی پدی سر نور او برکت سیوا کی، او اللہ رب العزت چی سوک دے دغا نور دے ایمان نا محروم کی اغا ازلی او ابدی محروم دے، ازلی او ابدی محروم دے اغا ذکر چی اغا دے نور دے ایمان نا محروم دے نو دا ہر سید نا اغا محروم دے. اللہ رب العزت با اغا لے نور دے ایمان پس سر ور کئی نبی علیہ السلام دا غی ذکر کردے دے قرآن کی دا غی ذکر شتے ومن لم یجعل اللہ نورا فما له من نور. اللہ رب العزت فرمائی چاہتا چی اللہ رب العزت نور ورنکی فما لہو من نور، دا حصہ نشتے پا نور کی، دا پارا بیا سنور بھی دا پارا نور نشتے. نبی علیہ السلام آنس سے بتا ہے اسو نصائح کری دی، یوی وردوی آنسا وی اودس پورا و کامل کوا، کامل اودس کوا چی اللہ رب العزت در تا دا کمال عضو پا برکت باندی پا عمر کے برکت در کے سوک چک اودس پورا کئی اللہ بورتا پا عمر کے برکت ور کے ویانسا اودس پورا کوا، کامل اودس کوا. دیتا زمانگا کتابونو کے حدیثو کے اسباع الوضو ہوئی ہر یو اندام تا اوبر اسول چکم اندامونو تا اوبر اسول پکار دی اگی تا اوبر اسول نویانسا چی اودس پورا کے نو عمر کے بدی برکت شی، عمر بدی سیوا شی، سمطلب عمر بدی سارد صحت نہ سیوا شی، برکت بدر اللہ در کی، عزت بدر اللہ پا عمر کے در کی. اوانس سے پدی ماندے عمل کرو سورت نبی علیہ السلام دعا کرو اسی دا خبری پدی ماندے عمل کرو من خواورو نو بس بیا پا خبر پشاو گردو وغو مبارک با امغا عمل کردے او امی دعا غستے لے نو عمر کے اللہ سمرہ برکتہ چولو سر پاس شپک شلی کالے سر پاس 120 سال عمریو اولاد کے اللہ برکتہ چولو پمال کے اللہ برکتہ چولو اولاد وی دا اغا مخامخ اولاد چی اغا کم لیدلے دے دا اولاد اولاد نوسی کڑوسی دا غوی نوسی کڑوسی دا سلو ترسی دلو چا غلی دل دا داغو آغا خپل بچی او داغو بچیو سل اولاد ہے
مال کے والا اللہ دمرا برکاتا چولو چی کجور بے پکال کے دو زلا میوہ کولا. نبی علیہ السلام ورتا دعا کرو او پہاری اسیس کی ورتا اللہ برکاتا چولو پا عمر کی برکاتو پا مال کی برکاتو اولاد کی برکاتو. نبی کامل او دس کوانو اللہ با دی عمر کی برکت کی. دویم نمبر وی دما پا امتی باندے سلام کوا نو اللہ بدر لپا اعمالو کی نیکائی سیوا کی زما پا امتی سلام کوا کب پی جانی او کنا بل حدیث کی راضی کب پی جانی او کنا سلام پی کوا. دو امتی نا مراد چی دنو امت اجابت دے چی مومن امتی وی یعنی مومنان مسلمانان نو اللہ بدی نیکائی سیوا کی او کورتا چی دنو سلام کوا کورتا جدینو ام سلام کوا اللہ بدی پکور کی خیریت سیوا کئی و خیریت بدی بڑاوئی. او آنسا دا ساخ دا منس کوا دا ساخ دا منس دا ساخ منس دی اشراک نرستو دا منس چیوی تقریباً اتنیمی بجی نہ بجی اتو بجی دا دغا وقتونو کیوی دا تو بجو نواخل تقریباً تر لسو بجو پوری بیا بل تو شروع کی گیا اگر بیا تر یو لسنی مو پوری چلا وقت کراہیت نہیں رہا اگلے تراغی وقت پوری دو دوحا دی یو لوی دوحا دی یو وڑو کے یو اول دوحا دی یو آخر دوحا دی ساخ ورد منگو او دال اختر موس چے کم وقت کی گی تقریبا یعنی چی دی اشراک وقت دیر شی اگر پسی خو وقت دیر چی انور خو بالکل نیزوار شی نو داگی وقت دا ساخ مدوئی تا دیر مبارک وقت آنسا دا ساخ دا منس کوا او وجہ سدا مخکنی امتون و خلقو چی دا ولایت اعلا مقام مندلے اغید دی ساخ پا مز باندے مندلے اغید چی اللہ رب لدت اولیاء اللہ جو اکنی دی اغید ساخ مز با کولو نتوم دا ساخ مز کو نتوم ہم دا اللہ ولی و دوست خاص شی او بلی ورطاوے آنسا وی پا معشومانو باندے شفقت کوا او رحم کوا او دا مشرانو عزت کوا او ادب کوا نو پا قیامت کے با ما سرائے پا معشومانو شفقت کوا او دا گلاغانو دا مشرانو عزت کوا نو پا قیامت کے با ما سرائے. نبی علیہ السلام فرمائے دا سو شو پینزو شو پینزو نسائح نبی علیہ السلام حضرت آنس سے تکڑی دی اعمالو کی دیر لوی طاقت دے دیر لوی زور دے کاغا تلاوت شو عمل صالح کاغا کل اخلاق شو عمل صالح دے کاغا منزون شو عمل صالح دے کاغا دعاگان یا اوراد شو عمل صالح دے. منگا طالبان تا دو دا مشکات شریف شورو دے کتاب دا فضائل قرآن پاغی کی دا ہر یو صورت ناشنا ناشنا خسائل لی او خسائس دی او داغی فضائل لی برکات دی اگر میں طالبانو تا سبق کے وی میں بندوئی چی اٹو بل سے میں کولے نا تلاوت میں کولے بل سے میں کولے او میں زدو خواریانیم چی دا فضائل دا خلق گوری نا نو که خلقی نگوری علماء لکھ پکار دی چی خلقو تا بیان کی میں کدو ڈیری وظیفے ہو کما موریدانو تاں ڈیری وظیفے کوئی ہو غیت تلاوت ورتا نو آمنا غیت تلاوت کئی نو دا ڈیر لوئی نقصان ہے. ماورتا بیاوے کا طالب شی کا مولا شی کا سالک شی کا تبلیغی شی چے تلاوت دا قرآن نکے گورے دا ڈیر لوئی جاتے کئی تبلیغ حضراتو تا اموام نقبل زاکرینو تا اموام دائی خوبا کئی الحمدللہ مسنون تلاوت بخام خا گئی خو بعض زاکرین سالکین ځان تړلی وي چې موږ خانقاه ته ځو موږ د هغه موریدان یو خو موریدان زما نه هسې وایي تسبیح راغستی چې څېړه غواړي هغه هم راغوي خو که دې ورته سپاره ورکړه نو درته به وي ورکړه داسې وظیفه راته پاتې نه تلاوت باندې سمی نه راځي. دا خو باغیچې دي تلاوت د قرآن مجید خو باغیچې دي او چې د کوم څیز نبی علیه السلام صفت کوي تاسو وایي هغې به څومره لوی فضایل وي. دا سورہ ملک سورہ الف لام میم سجدہ سورہ ملک
د دې فضایلو کې لیکلي دی خالد بن معدان رضی اللہ عنہ، هغه فرمای چې دا به په قیامت کې د بنده د پاسه لکه د مرغۍ په شان روان وي، دوه مرغۍ به وي او د هغې به لوی لوی وزرې وي او دا خپل تلاوت کوونکي کاری به پکې پټ کړی وي. کاری نه مراد زویم تی بلنے بلنے چې څوک تلاوت کی دای به پکې پټ کړی د کشن په هغه کې به پټ رواني. دومره لوی پروتوکول وتاله د حکومت در کې، د پاکستان نه د ټول حکومتونه به در کې چې ستا له پاسه د چترو په شکل کې روان وي او بیا د قیامت پر چې خلک به د یو بل نه ویزار وي په هغه رض باندې چې په بنده باندې د قرآن مجید تلاوت سوره کړی څومره خوند به کوي. الله اکبر، کاریانو ته پسخېږم چې هره شپه قرآن وایي په دای به تلاوت سوره کوي. بل حدیث کے راضی نبی علیہ السلام فرمائی دا سورتونه به الله رب العزت ته عرض وکي، یا الله زمون شفاعت د په حق کې قبول کا، مونږ د زمونږه تلاوت د کړه ده که مونږ ستا د کتاب حصه یو نو د په حق کې زمونږ شفاعت قبول کا، او که زمونږه ستا د کتاب حصه نه یو نو مونږ د قرآن نه لر کا. دا به هغه سفارش کې مبالغه کوي، لکه څوک چاته وایي ما پیژني ز پلان کې هم زما خبر هو اورا، الله عالم دی خو دې تلاوت او د قرآن مجید دی سورتونو له به دومره طاقت ورکي چې دی به د الله مخې ته د خپل مؤمن قاری دپاره دومره ښایسته انداز کې سفارش کوي. لکه دا ماشوم چې یو څیز پسی شي وایي دا به اوس کوم، نو بیا هغه هغه چیړه کې سم جنگ شروع کی، نو دا تلاوت او دغه سورتونه به دک شان خبره کې مجادله شکل اختیار کی. سم مطلب وای به شاه به خدایا دی ضرور به خدای ضرور به خدای ضرور به تلاوت لوی شی دی، نو برکات راځي په اعمال صالحه سره، نور د ایمان سیوا کیږي په څه سره؟ په اعمال صالحه سره. یا ساتی الله رب العزت موږ له د ایمان نور راکړی دی، یو د ایمان نور دی یو د نسبت نور دی. د ایمان نور دار چې الحمدللہ مونږه تاسو مؤمنان یو، په زړه کې مو د ایمان هغه حقیقت پروت دی. الله رب العزت دې زمونږ د ټولو مؤمنانو مسلمانانو سره د ایمان دغه حقیقت او د دولت په سینه کې محفوظ وساتي. دا څه ته ویلی شي ایمان نه دولت؟ دا دې ته ویلی شي چې بندی په یو دولت نه ورکوي. څوک وایي یاره دې ته لا دولت ولې وایي تاسو؟ مونږ د دین اعلی دولت نشته. هغه وایي زه دا خبره زما ذهن ته نه راځي، نو مونږ ورته وو د یو ډېر ادنا هغه انسان نه چې ما او تا ټول خلک وایي چې دی مونږ په موز نه دی لیدلی او ډېر ګناهګار دی. الیاذ بالله زمونږ نه څوک ګناهګار نشته چې مونږ اوبل دی، خو دا مې دې پورې وي چې ټول خلک په هغه ګواهي کوي او هغه هم په خپله وایي زه ډېر. خو ته ورته ووایه چې یاره ته یو کار کوې، زه درله دومره دومره زرګونه پیسې لکونه روپۍ سره زر سپین زر دوره دوره مال جایداد جاګیر در کوم، د دې خپل ایمان نه لاس وینځي الیاذ بالله، ته بیا هغه نه خبره واوره. هغه به درته وایي چې دارې څه ووایي. معلومه شوه لوی دولت دا دی کې خلکو به ورکړ، خو نه د دې نه بل دولت لوی نشته. کمزوری نه کمزور مؤمن مسلمان هغه دې ته تیار نه دی چې د یوې لازی د ایمان د نور نه چاله ورکي دا نور نه ورکوي، ورته نه دی تیار. مؤمنان په دې نور باندې معموره دي، کافران د دې نور نه محرومه دي. مؤمنان په دې نور باندې معموره دي، کافران د دې نور نه محرومه دي. ازلی بدبخت رزیل دا کافر دی. هر فرقه په کافر کې جدنو هغه رزیله او رزیل ترین ده. او بیا د نسبت دا نور نه دی، دی بیا په اعمالو سره سیوا کیږي. ما تاسو ته وویل مخکې مې هم تاسو ته عرض کړو چې ایمان سیوا د ایمان انوارات سیوا کیږي، برکات سیوا کیږي. نسبت د نور د ایمان هغه سیوا کیږي په اعمال صالحه سره. او چې د چا سره نور د ایمان نه وي یا نور د نسبت نه وي هغه کمزور دی. دل الله رب العزت د ایمان د نور د نسبت ورکی دی په بیا عالی بزرگ وګرځي. دا تصوف شو، دا سلوک شو،
دا اسکار شو، دا اعمال شو، دا سلسلہ شو، دا ټول نور د نسبت ته پدې سره مونږ تړلی یو لکه کونډه په کونډه چې څوک یو سیس سره زنجیر سره هغه لاس کلکونیسي او هغه زنجیر بل سر ته چې دی نو څه سره لګېدلی وي، نو د دې زنجیر یو سر ده سره لاسو کې دی او بل سر چې دی نو هغه بل سر پته دی، نو د ده دې زنجیر په وجه باندې هغه سره نسبت جوړ دی. دغه شان مونږ ډېر بیکاره یو، مونږ ډېر ګناهګار یو، مونږ ډېر خطاکار یو، مونږ ډېر غافل یو، خو د سلسلې مبارکې د زنجیر سر چې مونږ نیولی دی نو د دې یو سر مونږ سره دی او بل سر چې دی نو د محبوب رسول الله مبارک سره لګېدلی. نو اگر چې علماو په نیز باندې چې نسبت خاک را با عالمی پاک، د خاورې سره نسبت دی د دومره لوی عالم سره، دومره پاکو نفوس سره، د نبی علیہ السلام سره نسبت، خدا هم د الله ډیر لوی فضل دی، د الله ډیر لوی فضل دی، د الله کرم او فضل او انعام چې په چا باندې وشي نو که هغه ډیر ادنا وي هغه اعلی کی، او چې چا ته الله رب العزت خپل فضل او خپل رحم نه متوجه کوي، خپل قهر پیو کی، که هغه ډیر اعلی وي الله یې ادنا کی. ان الله يرفع بهذا الكتاب اقواما ويضع به اخرين، اللہ پا دی قرآن مجید دا بعض قومون حالات دیر اچتائی او بعض قومون دیر راخکتا کی، دیر راخکتا کی، اگر انتہائی راخکتا کی. نو گو رہی من سمر خوش قسمت ہے دیتا دا اللہ فضل ویلشی سوک بوائی جیر گو رہ دا منگا دا نبی علیہ السلام سر نسبت دا خو سڑیر عجیب بنا دا نبی علیہ السلام باغی تحلیق کائنات دے منگ دا دنیا گنانگاریو منگ او دا اللہ فضل لے چوشی پچا باندې. اللہ فرمائی ذالک فضل اللہ یؤتیہ من یشاء، دا فضل دا اللہ دے، یؤتیہ من یشاء، ور کئی ایغا چاہتا چو چاہتا ہو واری چاہتا ہو واری. پا دی کہ دے انسان کمال تا اشارہ دے چا کمال دے انسان نشت اقبل چی اللہ ہو واری نا اللہ رب العزت انسان تا کمال ور کئی، انسان پا خبلا ماندے پا کمال نشت لے، دا کمال پا ترب ماندے انسان پا خبلا نشت لے، دا اللہ فضل ورتا پوڑائشی نو دے با پیوخی دی. لگا گورا یو کوٹی تا تا سولاڑی ٹول ارز ورتا اولاڑی کنا چی دیتا بسند خیدم پوڑائی ورتا نیشتے نو خطیش ورتا چی سوک اندر پایا راڑی یا پوڑائی در تا اوخائی چی لگا دا دا پوڑائشتا خواب بل طرف تا دی نو بندہ پا یو درنگ کیوخی دیو کنا. نو دا کوٹا چی دا اللہ رب العزت دا جانب ناغلوی مقام دے او مونږ ورته ښکته ولاړ یو، خدای دې ته به څنګه خیږو. نبی علیہ الصلوۃ والسلام مقام داسې اوچت دی لکه یو ډیره لویه په سوونو چتونه او په زرګونو چتونه پلازه وي، نو مونږ وایو چې دې ته به څنګه خیږو. نو الله رب العزت خپل فضل وکړو، نو نسبت د نور یې مونږ له راکړو، نو مونږ د نور په لپ کې کېناستو، بټن مو والا ډایرکټ د دواړو جهانو سردار محبوب رسول الله مبارک ته ورسېدو، دا غوی سره نسبت یو شو. عمر انس صاحب ته نبی علیہ السلام فرمائے چې انسا اللہ بدر لدا پا دی در کئی، دا بدر لپا دی در کئی. پا آخر کے ورطا فرمائے پا وڑو بان شفقت کوا، دلوی عزت کوا، نو قیامت کے بما سر ہے. دا یواز انس صاحب ته نوی منگ تم ہوئے چې پا وڑو شفقت کوا، پا دلوی قدر و احترام کوا، اللہ رب العزت با قیامت کی منگ لدا نبی علیہ السلام سر معیت را کی، یو ځایوالی به الله رب العزت راکړي. الله دې زموږ دغه معیت نصیب کړي. لوی شی خو معیت دی، لوی شی معیت دی چې الله رب العزت او د نبی علیہ الصلوۃ والسلام معیت زموږ نصیب شي. معیت الهی، معیت نبوي، دا ډیر لوی شی دی. د صحابه ورسره صحبت راغلی، زموږ به ورسره انشاءالله معیت راځي. د هغې صحبت او معیت دواړه زموږ به انشاءالله معیت راځي. پس سره سنت پہ اتباع سرا، تو سنت پہ اتباع باندې بل مونږ معیت رضی الله نبی علیہ السلام سرا یو ځای والے وراز مدارج بڑی رچت وی، خو جنت خو بیا وی کنا، جنت خو بیا وی. زه سوچ کوم کله کله حضرت صوبان رضی الله عنہ دی حدیث تا، صوبان صاحب د نبی علیہ السلام غلام آزاد کردا سی سره د صوبان، وی یا رسول اللہ ستاسو مقام ډیر لوړ دی،
مقام محمود کے بتا سو یہی اغیم مقام تخو انبیاء نشی در رسی دے نما انتے ثوبان بس حیثیت بھی چاہیے تو بدرور رسی. نبی علیہ السلام میں ثوبانہ خپا کہے گا ما المرء مع من احب چاچے چا سر محبت بھی اگر سر بھائی چاچے ما سر تمرا کامل امین دا اللہ بدی ما سر التے ہوتا ہے کہ اس اگر زمان دا عقل لبا علا خبری دی چھو بس سنگ یو زائی کیے گو زی خوچ تصور کی جوڑوں نزی دا سے جوڑوں چکنور اس نے بھی جنت خویاو دے گنا کہ پکے مدارج دی خدا خویا لے شو چھو دی جنت کی منگم پاتی کیے گو محبوب پکم پاتی کیے گو لکا مینا کے خیمی وی پاگی کی لکون خلق وی پیو یو خیمہ کی پزرگون خلق وی یو عالم وی یو بزرگ وی اگر یو خیمہ کے پاتی کی گی امام کعبہ وی خلق وی دی خیمہ کے آگا دے انو بندوی دیارہ دا سمرد لوی اللہ فضل لے تو ما خودی تا خیالی چپدی کی لوی لوی اولیاء اللہ علماء پا مینا کی نن ناس تی پا عرفات کی عظوم الحمدللہ ناس تی دا لگا دا او بادشاہان ام ناس تی او ما گنتی پکیر ام ناس تی دا لگا دا او دویم تصور دا کم چکڑی لون مقام دل محبوب رسول اللہ مبارک مقام محمود وغب اخپل مقام تا اللہ ارسی بیا بد اخپل امت دا پارا وقت پا وقت باندی دا غید تسلائی و دا اتمنان دا پارا غی سر ملاوی گی انشاءاللہ ملاقات بکی گی دا اللہ ملاقات او دیدار با ام پا جنت کی گی دا نبی علیہ السلام ملاقات دیدار با ام پا جنت کی گی دا اخپل اخپلوان او دیدار با ام پا جنت کی گی دخپلو رشتدار و اقرباو مائنو خپلوانو دوستانو دیدارو ملاقات با ان پا جنت دا سے دائنہ دے چکے نہیں بس مونگ با پاکی پخپل زائن ما پدائی ناسی ہوئے با نور با سکنوی نو ننا خصم یو ذان لہ عالم دے یو ذان لہ خستقل عالم دے یو دیر اللور مرتبہ دا ہر سب پکیوی ہر سب پکیوی چی نوی ارا غشے با پکی نوی چی دو بندہ غبادی شی او دو بندہ با حق را حق شے بدی شی چی پا دنیا کی بدی شی گناہ اللہ رب العزت بے دو ہر درنگین پا جانت کی محفوظ ساتی دو درنگو دو گندونو دو فواحش و منکرات و معصیات و زائخ و جہنم دے چی سی کری دی اگر بخوری مومن چی عبادت کردے دن خوگی میوے بخوری او کافر چی غلط کارون کردی دی فساق و فجار و غلط کارون کردی دی شراب اس کردی دی زناگانی کردی دی پا جہنم کے بے خوراک موینی او زوی بی دا غیب خپل موافق دا عمل سر خوراک وی انشاءاللہ انشاءاللہ اللہ دی زمونگ ستاسو نصیب کے پجانت کے بزمونگا دا خواگو میں وہ خوراک دا بزمونگ دا عمل نتیجہ وی اللہ رب العزت تی مونگ تاسو لراکی مونگ پر امید ہے یو ما تاسو دویلیو گنچے یو عرابی راغی نبی علیہ السلام لہ وی رسول اللہ دا میزان طلب اچھا سرے محبوب ورطا پا تیز آواز باندی جواب داغو پا انداز کے ورکو وی اللہ سرا وی الحمدللہ نبی علیہ السلام ورپسی سوال جوابو کتا ولی دا سی سوالو کا بیادی ولی دا الحمدللہ دریواری تکرارو کو وی یا رسول اللہ ما سر غمو ماوی کدا اللہ نا علاوہ بلچا تا اللہ ورکی دا میزان تلا داغو خوخن خدای خبر چی سبا کئی را سرا چی عمال برا لسنگ تلی ذکا عمال با آغا پورا پورا تلی او عمال منکرنی ندنی چو پورا پورا تلی نشی نو کار بخراب شی خوچی آغا اللہ دے کریم ذات تے تلی ورسرائی تو منگ عمال تبا نگوری خپل کرم تبا گوری نو منگ بات براحم کئی دا آغا دا شان مناسب دادا چی منگ او بخی زمونگ دا گناہ مطابق خو منگ طول دا جہنم کابل یووے خود آغا دا شان کریمانا سرخائی دا چی منگ اصر علا سدھی طور سرا اواسی دا غد پارا عمالو تلی او نور دا مخی نے پیسا لکڑی چی جنت تبی داخلو نور دا مخی نے پیسا لکڑی اللہ دیو کی اللہ دی منگل او تاسو جنت راکی پخپل فضل بانے دی راکی پخپل فضل لی راکی منگا پا عمل نو وارو منگا پا انصاب امنید منگا ضرور لاجی دا دعا کئی اللہ کا عدل کیا و انصاب کیا نو بیام گرانا دا عدل و انصاب تک آزاد آدھا
چې زمونږ اعمال سیئه په اعمال صالحو باندې سیوا دي، استاد رحم او د کرم دا غي اندازه دا دا او دا غي تقاضا دا دا چې تمونږ به حساب به کتاب جنت ته داخل کړي. که په خپل عمل نه وي، الله دې د چا تهجد گزارو په عمل او سپارش سره مونږ جنت ته داخل کړي. حدیث کی راضی تہجد گزار و پاسی، محبوب رسول اللہ مبارک فرمائی دئی بلگی خوبیام ویخو و تہجد گزار نہ دئی بڑی رلک پاسی دا نہ چل ستک آسان بو پاسی، خود قیامت پر اس ٹول خلق ناس بھی انو کپکی سوک پاسی نو خو ناس ہو بڑیر بھی او بدری گی لگ. اللہ بو فرمائی خا تاسو یہی تاسو پاسی دلی وئی تتجافا جنوبهم عن المزاجع يدعون ربهم خوفا وطمعا، دا هغه خلق دی چې دی ډډې خپلې لر کړې وې، د بسترو سره بې وفایي کړې وه او د الله سره یې وفا کړې وه. یدعون خوفا و طمعا، مونځونه یې وکړل بیا د الله نه غوښتل په یارې سره او په تمې سره. الله به وفرمایي ستاسو خدا مقام دی، تاسو خو مې خود بخلی یې. هر یو کس ځان سره د نبی علیه السلام د امت نه قابل د جهنم او یا زره کسان جنت ته داخل کړي. او بیا په یو حدیث کې راځي چې دغه او یا زره کسان دای منتخب کی بیا بہادی او یا ذرا کسان بولے گی، ہر یو کس بیا او یا ذرا کسان زن سر جنت داخل ہے. اللہ دی دک مقام دا جنت اللہ رب العزت پا خپل فضل منگ لرا کی، اللہ دی منگ اعمال صالحہ نصیب کی، دا اعمال سیئونا دا بدکارونا دا بد و اخلاقونا دی اللہ منگ اتاسو اسا تی. یہ حدیث باندی سوچو کئی چکم آنس سے نبی علیہ السلام فرمائے لے دی پا دی سر نور دی ایمان و نور دی نسبت چی دینا سیوا کی گی سیوا کی گی سیوا کی گی. نسبت دیر لوی شے دی، دی نسبت دیر لوی مقام دی، خوال اللہ زمان ستاسو دی نسبت اعلی مقام دا اولیاء اللہ والا نصیب گی. اللہم صلی علی سیدنا محمد و علی سیدنا محمد و بارک و سلم. کشمیر والو دو پارا دعا بکوم کنی مونگ دا اللہ رب العزت دی پا غی اسانا کی و دا چکم خلق وکیم لدی دی دی اللہ دا شہادت پا اعلی مرتبہ فائز کی. وعلیکم السلام. دا بعضی سوالوں دا سی بھی چی دی وقت کی ویلوم نشی و دا دار الافتا تر آڑی الحمدللہ علتا کے علتا مدرسہ کے چی دینو سلی رش گھنٹے یعنی طول وقتونا ردش پا متخصصین طلباؤں بھی او بعضی پاتیوں بھی او مفتی صاحب چې کوم د مدرسې دی او د هغه معاونین هغه یو باقاعده ناست وي، نو که رس ډله درکوي که دوه درکوي نو هغوی به د سوال جواب تاسو له لیکي هغه بیا په ریکارډ هم راځي. کنوت نازله په ځای باندې به زموږ شیخ صاحب رحمت الله علیه د انوار شمسیه دا دعاګانې لوستې هغې کې شته. دا هم د دارالافتا خبره ده. او بالکل اعوذ بکلمات الله التامه من کل شیطان وهامه ومن كل عين لامدا. موږ ته بل رد حدیث کې تیر شو د نظر بد لپاره صحیح د دفع د نظر بد لپاره د ټینشن ډیپریشن لپاره دا دعاګانې وایي کنه دا چې ما تاسو ته کومې وام وخت په وخت باندې هر وخت خو باندې هغه نشي ویل. اوس کارډونو کې هم چاپ شي، تیره جمعه باندې یو ملګري چاپ کړي دي درې وظیفې دي هغه کوئ سحر او ماښام وظایف مه پرېږدئ هسې ماخلی وایي اسی اخلے پا پیسو ایم اخلے خو لکا اسی دا شان مک دیدار سرا سوک دانا پیسی اخلی گورے پیسی مور کوئی دی مانے. سبحان اللہ و بحمدی سبحان اللہ العظیم و بحمدی استغفر اللہ. ما تو اچھا اجازت را کرے دے دا خو اجازت تے دا صوفیہ کرام رو جانب نومو دا حدیث و زیبا دا نک لو یا ول دار کبھی عمل لے نکن عمل ہو یا وہی کدھر پیشن دا پارا شی ام گناہ دے عظیم او کدھر ناراستہ دا وجہ دا چانا پاتی شی ام عظیم گناہ دے مب لو یا وہی دا نکنہ نکنہ زر زر اخلے اب تک کہ کم از کم یو دل اخلے. خو خو استنجا خانے میں پیشاب کرنا گناہ ہے چین دغلدائی نہیں پکے نہیں دی پکار ہو جوڑا ول پکار دے استنجا خانوں کے
دا کموڈونه لګول پکار دي بعد جمعتونو والا بخیلانی وی ڈک بشی لازم مشکلات حل کر. یا رسول اللہ کہنا جائز ہے یا نہیں؟ نہ بس درود شریف آیا مور و پلار خدمت پکار دیں. امتحان چور کے سورہ قلم وائے سہار کے خمر کا بدا چہذا دے اللہ اللہ آواز محسوس ہے داخلے الگ دے کیفیت دے اسکول کے فضائل اعمال و آیا ترغیب اور قوال کان لچے اگئی دن منی کہیں کوا خام خا گوا تو منی کہیں دی ور تو ہوا ہے رب الوقت کے بے وام خیر دے. کل خوب دلی دل صحابی او بیاد نبی علیہ الصلوۃ والسلام زیارت روزی مبارک دکھنے دا کل خوب دے. دوبائی کی او دوست میں دے وہی بے روزگار دے لا حول ولا قوت الا باللہ وظیفہ دی اور لا وائی موسیٰ علیہ السلام جب کہ لخنت نو اب اللہ ختم کو دعا دے خانقاہ لنٹر دا پارا کوئی دا کا شاید چی پدی اب تک اوشی ماں تو پورا پا دنشتے یا بل اب تک خروس نے دعا گانے شروع کے کہ اللہ دا مرحلہ ان پر خیر سرو کی حسوک چی پک امداد سچا کرے دے یا کئی کہ اللہ اللہ نے لوی جزائے خیر ورکی چاچی چاہتویلی زمونگ اکثر فقیران سالکین ماشاء اللہ چاہتا ہوئی وی گور دغشان اغی اللہ تعالیٰ پا غی باندے آمادہ کی او اغا پا خپل باندے راڑی الحمدللہ اللہ درو سا پورے چاہ پس اتلل راتلل ندی شوی البتا پا خپل باندے خلق رابطیو کی یا راڑی اغا زیم در روڈ نا لرے دخکاری نا خب یاو من اللہ دا خلق و زڑکی اچھائی نو پا سوک چاہتا ہوئی نو پا دیدی ورتدان با دی نخکاری وردوائی خپل ورشا ورکا خسیر پی عدول میں دردا حدیث کی راضی الدال علی الخیر کفاعلہ دلالت کو ان کے خود ان کے دیو خیر پا کاروانی دادا سے دلے کا دخپل دادا خیر کارو کا نوچہ چاہتا ہوا ہے دادا سے شوئے لکا تاسو دا خیر کارو او دا خود زمان ستاسو دا طول پا شریکہ باندے زائد ہے دا طول مد دا راجہ مکے دو دا طول خلق دا راجہ مکے دو دا طول جماعتون دا راجہ مکے دو بغیر دا سو فرقہ واریتنا بغیر دا سو فرقہ پرستائنا بغیر دا سو پاٹائنا نہ سیاسی نہ مذہبی گروپ بندی بپائی کی ہوئی داخو اصلاح ظاہر ہر سوکھ راضی تبلیغ حضرات بالحمد للہ وی صوفیہ کرام کو بخود وی دا ہر جماعت خلق رات لیشی مومنان مسلمانان برازی خلق برازی ہر رنگ عوام برازی خواص برازی طلباء کو بخود وی نو اللہ لے دا رٹول دو پارا یولو ازائے اور خستہ ضائع جو کی دعاو گئی الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا ومولانا محمد وآله وأصحابه أجمعين الطيبين الطاهرين الله خاتمهم بالخير وبالإيمان كي لا مجلس يا الله قبل دربار كي قبول ومنظور كي صباح وبل ورد إن شاء الله دي دكيوم ده ختم نبوة اجتماع ده اتوار پشبه بيومي غالبانا ده اتوار پورد بومي